Assalamu alaikum. Zamong nane lecture day lecture number 137 and this is about applications of dipole moment. The day lecture na makhki the dipole moment mutaliq munga mukhtalif qisma topics chiri aga explain kari di chipaye ki dipole moment satawi unit of dipole moment measurement of dipole moment experimental measurement of dipole moment determination of dipole moment that whole munga sahi tarike sara explain kari په دې ننني لیکچر کې به مونږ دا ایکسپلین کوو چې د ډایپول مومنت اپلیکیشنز څه دي یا په کیمستري کې مونږ د څنګه استعمالولی شو. په اپلیکیشنز آف ډایپول مومنت کې اولنې راځي ډیفرنس بټوین پولر اینڈ نان پولر بانډ. اوس د ډایپول مومنت اولنې اپلیکیشن دا دی چې دی به مونږ ته نان پولر یا پولر بانډ ښیي یا مونږ ته به د پولر مالیکیول او د نان پولر مالیکیول چې دی د دې د ډایپول مومنت نه پته لګي. فار ایگزامپل یو مالیکیول له د هغې ډایپول مومنت چې دی هغه زیرو دی. د دې مطلب دا شو چې دغه مالیکیول چې دی د څه دی د نان پولر دی. فار ایگزامپل H2 مونږ واخلو د ډایپول مومنت زیرو دی، دلته ډایپول مومنت زیرو دی، Cl2 دپاره ډایپول مومنت زیرو دی، د O2 دپاره ډایپول مومنت څه دی زیرو دی. د دې مطلب دا شو چې دا ټول مالیکیولز چې دي دا څه دي دا نان پولر مالیکیولز دي. ولې چې ډایپول مومنت مونږ ته دا ښیي یا د ډایپول مومنت د ویلیو نه مونږ ته دا اندازه لګي چې یاره یو مالیکیول چې دی دا پولر دی او که نان پولر دی. اوس که دلته مونږ وګورو نو د دې ټولو مالیکیولز د ډایپول مومنت زیرو دی، لہذا دا مالیکیولز چې دي دا به صحیح نان پولر مالیکیولز دي. اوس هغه مالیکیولز چې د هغې ډایپول مومنت د زیرو نه دی برابر یا څه ناڅه ډایپول مومنت یې شته دی، نو په دغه صورت کې دغه مالیکیولز چې دي دا به پولر کنسیډر کیږي یا به دا پولر وي. مثال په طور باندې HCl دی، د دې ډایپول مومنت د زیرو نه دی برابر، یا H2O دی د دې ډایپول مومنت د زیرو نه دی برابر، یا NH3 مونږ واخلو نو دلته ډایپول مومنت د زیرو نه دی برابر. د دې مطلب دا شو چې دا مالیکیولز چې دي دا پولر مالیکیولز دي او دلته چې کمپاوند دی هغه څه دی هغه پولر بانډ دی. اوس سوال دا ارایز کیږي، کوېسچن دا پیدا کیږي چې بعضې مالیکیولز داسې دي لکه کاربن ډای اکساید مالیکیول واخلئ نو په هغې کې چې کم بانډ دی هغه پولر بانډ دی او ایز ا هول مالیکیول چې دی هغه نان پولر کنسیډر کیږي. اوس داسې مالیکیولز شته دی لکه CO2 واخلئ، BF3 واخلئ، CCl4 واخلئ، دلته چې کم بانډینګ دی کوولنټ بانډ دی دا پولر بانډ دی خو ایز ا هول مالیکیول چې دی هغه نان پولر دی. ایز ا هول مالیکیول څه دی نان پولر دی او د دې دپاره ډایپول مومنت هم د زیرو برابر دی. نو د دې سمپل مطلب دا شو چې ډایپول مومنت د ویلیو نه مونږ ته دا پته لګي چې یو مالیکیول پولر دی او که نان پولر دی. که ویلیو د زیرو برابر و مطلب دا چې دغه مالیکیول چې دی دا نان پولر مالیکیول دی، او که ویلیو د زیرو برابر نه وه څه ناڅه ویلیو خامخا وه نو بیا به د دې مطلب دا وي چې دغه مالیکیول دا ډیزایرډ مالیکیول چې مونږ سره کم دی یا چې کوم مونږ ټیسټ کوو یا د کم ډایپول مومنت چې مونږ معلومو یا دا آیډنټیفای کول غواړو چې دی پولر دی که نان پولر، نو ډایپول مومنت که د زیرو نه برابر دغه مالیکیول به بیا صحیح پولر مالیکیول وي. دویم نمبر اپلیکیشن د دې دی پرسنټیج آف آیانیک کریکټر آف بانډ چې دا به مونږ ته د یو بانډ آیانیک کریکټر ښیي چې په دې کې څومره پرسنټ آیانیک کریکټر دی. اوس د دې دپاره زموږ سره سمپل ایکویشن یا سمپل فارموله ده چې پرسنټ آیانیک کریکټر از اکول ټو میو ابزرved یا ډایپول مومنت ابزرved ډیوایډ بای ډایپول مومنت آیانیک یا میو آیانیک ملټیپلایډ بای 100. اوس دا ایکویشن دی او په دې ایکویشن باندې مونږ دا معلومو چې د یو کمپاوند دپاره پرسنټ آیانیک کریکټر چې دی هغه څومره دی یا د بانډ په دغه بانډ کې کم مالیکیول کې چې کم بانډ دی د دغه بانډ آیانیک کریکټر چې دی هغه څومره دی. اوس په دې ایکویشن کې میو ابزرved چې دی دا هغه مالیکیول لپاره دا ډایپول مومنت دی چې کم مونږه مطلب آیډنټیفای کوو یا ډیټرماین کوو. د کم مالیکیول کې چې مونږه پرسنټ آیانیک کریکټر ډیټرماین کوو یا معلومول غواړو نو هغه دی پرسنټ میو ابزرved. او میو آیانیک چې دی دا د هغه مالیکیول ډایپول مومنت دی یا آیانیک کریکټر دی. میو آیانیک مطلب ډایپول مومنت یا آیانیک کریکټر د هغه مالیکیول چې هغه 100% آیانیک کریکټر شو کوي. اوس دا یاد ساتئ یو پوینټ دی او دا پوینټ یاد ساتئ چې 100% آیانیک کریکټر والا کمپاوند ډیر کم دی، یعنی مطلب ریئر دی. او په دې کې یو کمپاوند داسې دی چې هغه دی سیزیم فلورایډ
دا کمپاوند چې سیزیم فلوراید دغه تقریبا 99% د ایانیک کریکٹر دی فل ایانیک کریکٹر یا کمپلیٹ ایانیک کریکٹر دی نه خي او بهرحال مونږ یې کنسیډر کوو چې دی 100% ایانیک کریکٹر شو کوي نو د دې نه علاوه داسې کمپاوندز نشته دی چې هغه 100% ایانیک کریکٹر شو کوي نو 100% ایانیک کریکٹر نه مطلب دا هغه مالیکول به دې کې راخلو د هغه مالیکول ډایپول مومنت چې هغه 100% ایانیک کریکٹر لري نو دلته 100% ایانیک کریکٹر والا کمپاوند چې دا یا ساتي دا سیزیم فلوراید دی اوس په دې اکویشن کې با دا مونږ پټ کو د دې ویلیوز میو ابزرved او ډیوایډ بای میو ایانیک دا به مونږه ایکسپریمنټل معلومو ایکسپریمنټل ډیټرمینیشن به د دې کو او ډیوایډ کو به په هغه کمپاوند په ایانیک کریکٹر باندې کوم چې 100% ملټیپلایډ بای 100 د دې نه چې کوم ویلیو راشي دی ویلیو ته ویل کېږي پرسنٹ ایانیک کریکٹر اوس دا پرسنٹ ایانیک کریکٹر مونږ د سره معلوم کو د ډایپول مومنت نه نو د ډایپول مومنت یو اپلیکیشن شو چې د ډایپول مومنت نه مونږ د یو بانډ یا د یو کمپاوند ایانیک کریکٹر چې دی هغه کیلکولیټ کولای شو او جنرال کې یو خبره یاد ساتئ چې څومره هم د یو کمپاوند ډایپول مومنت چې کوم دی ابزرو ډایپول مومنت یا ایکسپریمنټل دا څومره سیوای دومره به د دې ایانیک کریکٹر چې دی هغه سیوای او څومره dipole moment observed یا experimental dipole moment دای کم وو مطلب دا چې ایانیک کریکٹر په دغه کمپاوند کې وسې کم وي دریم نمبر اپلیکیشن دی د dipole moment geometry of molecules مثال په تور باندې زموږ سره یو مالیکول لې او دغه مالیکول د لپاره مختلف قسمه سټرکچر مونږه زموږ په ذهن کې راځي لکه مثال په تور باندې ز واټر واخلم H2O نو د H2O زموږ په ذهن کې ډایرکټ د دې دوا سټرکچرز چې هغه راځي یو د دې لینیر سټرکچر راځي چې هغه داسې دی داسې او بل د دې سټرکچر راځي انګولر سټرکچر د دې راځي چې هغه داسې دی اوس په دې دواړو کې کوم یو سټرکچر چې دی د دې H2O مالیکول لپاره صحیح دی نو د دې د معلومولو لپاره هم ډایپول مومنت لازمي دی اوس که ایکسپریمنټل تاسو وګورئ چیک کوئ ایکسپریمنټلی نو په لینیر کنډیشن کې د دې د واټر مالیکول چې کوم لینیر کنډیشن موږ اخلو یا لینیر سټرکچر اخلو نو په دې کیس کې د دې ډایپول مومنت چې دی یا چې کوم بانډ مومنت دی هغه ټوټل د 0 برابر دی په دې کیس کې ډایپول مومنت 0 دی او ایکسپریمنټل ویلیو که د ډایپول مومنت د واټر مالیکول لپاره موږ وګورو نو دا د 0 برابر نه دی بلکې د واټر ډایپول مومنت چې دی هغه تقریبا 1.84 ډي بای دی دومره د دې ډایپول مومنت دی دا د 0 برابر نه دی او دا ډیر زیات ډایپول مومنت دی چې واټر چې دی په دې کې ډایپول مومنت میکسیمم دی اوس د دې دوانو د ویلیوز نه موږ ته پته ولګی دا چیر دا سټرکچر د دې لپاره موږ نشو ډرا کولی او صحیح سټرکچر د واټر مالیکول لپاره څه دی انګولر دی او دا د سنه معلوم شو د دې د ډایپول مومنت نه دا معلومه شوه چې د انګولر سټرکچر د واټر لپاره صحیح دی لینیر سټرکچر د دې لپاره څه دی غلط دی اگزامپل اخلم زه د کاربن ډای اکساید مالیکول دی د کاربن ډای اکساید مالیکول لپاره هم زموږ په ذهن کې دوه سټرکچر راځي یو لینیر راځي او بل سټرکچر د دې لپاره راځي انګولر داسې غونډه سټرکچر دی اوس په دې دواړو سټرکچرو کې تاسو څوک تاسو کې یا مونږ په خپل باندې ایکسپریمنټ پدې کوو چې کاربن ډای اکساید د لپاره کم یو سټرکچر چې دی هغه صحیح دی او کم یو سټرکچر چې دی هغه مونږ غلط ډرا کوو اوس د دې لپاره هم ډایپول مومنت دی که د دواړو لپاره ته ډایپول مومنت چیک کړي نو د واټر د دې کاربن ډای اکساید مالیکول دا یو چې کوم دی د دې ډایپول مومنت دلته د 0 برابر نه دی یعنی مطلب سناسه ډایپول مومنت په دې کیس کې خامخا شته دی اسې ویما او په دې کیس کې د ډایپول مومنت چې دی هغه د 0 برابر دی اوس که ایکسپریمنټلی ته دا چیک کی کاربن ډای اکساید چې د دې ډایپول مومنت څومره دی نو ایکسپریمنټل ویلیو نه دا اندازه لګي ایکسپریمنټل ویلیو نه یا ابزرved ویلیو دا خی چې د ډایپول مومنت د کاربن ډای اکساید لپاره څه دی 0 دی د دې مطلب دا شو چې دا چې کوم سټرکچر مونږه ډرا کوو د کاربن ډای اکساید لپاره نو دا غلط دی د کاربن ډای اکساید لپاره صحیح یا کریکټ سټرکچر یا اکچوال سټرکچر څه دی لینیر دی نو سمپل خبره یاد ساتئ
چې ډایپول مومنت به موږ ته د یو مالیکیول جیومټري هم ښایي. صحیح جیومټري کریکټ جیومټري موږ ته شو کولی شي چې د دغه مالیکیول کوم مالیکیول چې موږ ټیسټیفای کول غواړو یا آیډنټیفای کول غواړو چې د سټرکچر صحیح سټرکچر به څنګه وي، نو دا د ډایپول مومنت یو اپلیکیشن شو، یو خاصیت شو چې دا موږ ته د یو مالیکیول صحیح یا کریکټ یا اکچوال جیومټري چې دا هغه موږ ته شو کوي. Fourth one application, the dipole moment, the identification of cis and trans isomers. उस isomerism چې دی هغه مختلف قسمه isomerism دی، geometrical isomerism دی، بیا ستیرو isomers دی، مختلف قسمه isomers دی. هغه بیا مونږ ډیسکس کوو، ایکسپلین وکړو ان شاء الله په بل یو لیکچر کې چې دغه isomers وایي څه ته، isomerism څه شی دی او کم قسمونه دي په دې کې او څنګه به دا د دې فارمیشن کیږي. دغه به جدا لیکچر کې بیا ان شاء الله ډیسکس کوو. دلته صرف دومره زده کوي چې ډایپول مومنت مونږ ته د سیس او د ټرانس آیسومرز په منځ کې ډیفرنسیشن هم کوي. و څنګه کوي؟ اگزامپل زه اخلم د 1,2 ډایکلورو ایثین. دا اگزامپل اخلم کمپاوند او د دې سټرکچر چونکی سیس د دې لپاره داسې ډرا کیږي. دا سیس آیسومر دی د 1,2 ډایکلورو ایثین او د دې ټرانس آیسومر چې دی هغه داسې دی سی ډبل بانډ سی. دا د دې ټرانس آیسومر دی، دا شو ټرانس آیسومر او دا بل دی سیس آیسومر چې کله دواړه دا اوس هیلوجن ایټمز دي او دا په یو پلین کې دي، یعنی مطلب دا بالکل یو شان ډایرکشن کې راځي یا یو پلین باندې دي. اوس په دې کنډیشن کې چې کله دا په یو پلین باندې راځي دي ته بیا سیس آیسومر وایو، چې کله دا په ډیفرنٹ پلینز کې راځي بیا دا صحیح ټرانس آیسومرز دي. دې ته موږ ټرانس آیسومر وایو چې بالکل یو بل ته الټه راځي، چې یو شان یو بل ته راځي نو بیا صحیح بیا سیس آیسومر. اوس د ډایپول مومنت دا یو اپلیکیشن دی چې د موږ ته دا ښیي چې مالیکیول کوم موږ راغستی دی 1,2 ډایکلورو ایثین دی یا بل یو دی خو چې په هغې کې سیس اینډ ټرانس آیسومرزم کیږي. اوس دغه ډایپول مومنت به موږ ته دا شو کوي چې مالیکیول چې دی دا په سیس کنډیشن کې دی یا سیس آیسومر دی او که ټرانس آیسومر دی. اوس څنګه به ښیي؟ د سیس آیسومر دپاره 1,2 ډایکلورو ایثین چې کله په سیس فارم کې یا سیس آیسومر د دې جوړ شي یا سیس 1,2 ډایکلورو ایثین وي، نو په دې کنډیشن کې د دې چې کوم ډایپول مومنت دی هغه تقریبا 1 ډي بای دی. ډایپول مومنت د دې څه دی 1 ډي بای. او د ټرانس سټرکچر د پاره یا د ټرانس 1,2 ډایکلورو ایثین په صورت کې د دې ډایپول مومنت چې دی هغه د 0 برابر دی، ځکه دلته نیټ اوورال ډایپول د 0 برابر دی او دلته چې کوم ټوټل ډایپول مومنت دی هغه د 1 ډي بای برابر دی. اوس د دې ډایپول چې کله ډایپول مومنت ویلیو 0 راکړه، ایکسپریمنټل ویلیو 0 راکړه، د دې مطلب بدایي چې دغه چې کوم آیسومر مونږ اغستی دی نو دا ټرانس آیسومر دی. او که چېرته ډایپول مومنت سناسې ویلیو راکړه، یعنی مطلب د 0 نو برابر 0 نه سیواو، نو بیا د دې مطلب دا شو چې دغه چې کوم مونږ آیسومر اغستی دی نو دا څه دی دا سیس آیسومر دی. نو دا خبره پکې سمپل خبره یاد ساتئ چې د سیس او د ټرانس آیسومرز په منځ کې ډیفرنسیشن کوي. ډایپول مومنت که چېرته ډایپول مومنت د 0 برابر و نو دا به ټرانس آیسومر وي، او که د 0 نو برابر نو بیا به دا سیس آیسومر وي. نو دا څه اپلیکیشنز وو د ډایپول مومنت چې په هغې کې یو مونږ ډسکس کو پولر او نان پولر مالیکیول مونږ ته ښیي، بل مونږ ته پرسنټ آیانیک کرکټر ښیي د یو کمپاوند، بل مونږ ته جیومټري اف مالیکیولز شو کوي، او بل مونږ ته سیس او د ټرانس په منځ کې ډیفرنسیشن ښیي.